بچی لگی کو خوراوڑا نن ڈیر زیادہ گرمی وا تیڑے میں بالکل کار پھر ہے نیرا خدا بابا روڑم دے بابا وختي کوړه راځه گرمی ډیره ده چې دا گرمی له آرام کې نصیحت به مخه وي بچي تقریبا نن په کیسه په آرام چرته وي او بیا نه کان گرمی یو یخنۍ ته سبوري یو پسند ولا خراب وکنه نو د کور دی بار کوي بابا موږ په ټول عمر دلته اوسېږو بچي زموږ په شان داسې ډېر مجبوره خلک شته چې د خدای تعالی په دې لویه دنیا کې د سر سورې نشته نو د مجبورۍ نه د خانانو په کوټه کې اوسېږي بابا زموږ مشرانو ځان له څه ګټه نه ده کړې بچي سم چې موږ خوار یو داسې زموږ مشرانو خوار یو او ټول عمر یې د خانانو غلامي کړې ده مونچی خان به کله راځي میلمه خان راتلو والا دے آبا دے راغے کلتم اویل کنا چی نبکی گی او بس نبکی گی سو غلامیم ند سرکار او ند قام بس هم غلام دے خان زه د ایجوکیشن افسر یم او ستاسو په دې علاقه کې یو سکول جوړول غواړم ستاسو د بچو به هم پکې مستقبل جوړ شي او د نورو خلکو بچي به هم پکې سبق ووایي وا بابو صاحب وا نور غم کوا غلامی دا بچو نا خان ٹکوئی دا دے علاقے دا معشومان و مستقبل خرو خان دے بابو سے بو کولی نیما نو دا کمال خالیم نیما وی تا پپیر دے رحمت شا خان دلتا نا سکول شتا او نا مندرسا شتا دا خلق پسکای یا مشرا مشرانو ټول عمر بوټ چارې کړې دي او موږ نه غواړو چې دا نوی نسل دی د تعلیم نه نامحرومه پاتې شي مشره دا ته چې دې له قلم او کتاب په لاس کې ورکې نو زموږ د ازمکې حجرې به څوک سنبالي موږ د په کلي کې لهران جوړی باب صاحب چې یو شربت ته دې زړه کېږي نو ښه ده ښه کنی نو خپی وباسه نا مهربانی
سوكي وين اسرحان يار تهوني حپاي خير خدي كنا سوكم يار نن سبا ډیر زیات کین شونه دي او د کو پیسو تم هم ضرورت دي خو چا ته ویل نشم یار وانا سرحان یار زیم کنا ته ولی غم کې او زما دا پیسې ولی نه چاري دا نه دي نو کام را هو ماتا ګری نه رونه احکار رونه ته پته نشته چې تاسو پړه کې سری اما ته پته نشته نه نه جمال خان نه خو زما مرګره نه زما روره تو بیا تر کمې پورې به مونږ ستا په پیسو باندې وخت تېرو یار تر کمې چې جمال خان ژوندی وي ډېره ښه شودی او د شودګانو خبره کوي خو نن راته ده ووایه چې کامران ولې ښکاره نه شو جمال خان یار د کامران په زړه کې څه دي خو پته نه لګي مونږ ته هېڅ نه وایي یار خو به وایي که نه خو چې لږ را سره مېلو خوشي که نه دی خفه چې دا شوده تلې چاته دی خو مله دا خبره پرېږده ریما اللہ تعالیٰ تعالیٰ شکر خود خواہش تر کرے گی جنا کے بکری میں پوڑ رہے گا کھلے گئی او چې سګوري ته په مخې ورمګي خو زما ریما خو دې ته ښکلې ده بس ته کامرانه دومره صفتونه مې مه کوه ته نظره مې نه کې زما نظر نه لګي او دا خو مې سې ټوکې کولې او مړې دومره ښکلې خو هم نه یې کامرانه چېرته دې را باندې دوړ پوسود ونه کړو دا وګوره که دا سپینې لېچې مې د سرو بنګلو په ارمان خو خیر دې ځل له چې راځي نو یا به رالې بنګړي روړې او یا به رالې ګوتمه روړې ته په پیر دې رحمت شه سلو برا تخکاری کولی نیم نو دا کمال خالیم نیم ریما ستا دا لیچ دا دانو بنگلو کابلی نگی خود اگرانو بنگلو زما غس نگی گی بس دوا کوا چی دازر کاری لارشم نو یا بطالی رسرو درو بنگلی روڑم او یا گوتما یکیم کمی نشی کامرانا چیز ستا دا لاز گوتم پا گوتا کم تابا تلواله خو بیا نو راغلی لالا هغه مونږ داسې رسخت کړی دی کیدی شي چې بیا په دې لارم لاړ نشي سکول جوړی راتلونکي نسل له مستقبل جوړی یا لکه مونږ ته څه جوړ کړل چې دې دې خور پړه کوله مستقبل جوړی خانجی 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 یمونشی تا موار خطا من دخکاره تا ما بخیال چرده لیوانو سپورا به ما بکلیسا خانجی نن مسا جیبا ناروه اولی دا توبه خدای توبه لیدو سرم دخکون از مکو تخته دا دا دیوی لان دی تیار دا خانجی یمونشی لکسر دا ما شمانو علی بی شورو کری سمخا برکوا خانجی دا شیطان سلی دا خدای مخ تور کی چه وخ راشی نو ارسو بدر تا پا میدان خکارا کما چه ولی نیمه کنا نو دا کمال غالیم نیمه پریک دا منشی مرا مونگوی چه ستن در را پریو تو لالا تا دی جمال سخم گول پا کار دی کنی چه سر پا مدا مخت لگه دو پا دی نکی تا سوچ خو زمه خستی چه سبکی گی خانجی بیازه دا کم مرز داریم ستاسو کار بکی گی که ولی نیما نو دا کمال خالیم نیما کل منشی زخم داغر وزی پا انتظاری ما دی جمال خمونگ داغ خد سر و پسر ورزولیو ای منشی دی سغم نشی کولی سے سفن تو بس ہو گیا اے تب پیر دے رحمت چا نصر یا دا کامرا خدا دے خپنا سی تے گچھ نو پزور را وستی جمال ہے یار خبر ہے پر گل بدلا کامرا نن سبا یا سی گرتی لگا چھ سی تیرو کھیر یا
یارانو خاصه سوهم دی او ما نه بسو وکشي زه خدای له پوم ماتوتی متا نه دی ورې دلی چې لا سپه ور پس نه وی او چې په ما دستر کې لري غم جن بوینا چرته مې شه خلی زکاچ د مخکا سړی دا شکالو دا زما په شکتی چې یار مې شک دړې دی خو ناکامه تاسو چې هر څه وایې نو وایې نه شي اوسه تا نه خارته مزدورې لازم ولی پیسې دې په کارې کچې له درکم ځکه چې زمونږ دا دوستي کنډه منی شي او دلته خو زندګي زه ستاسو دپاره تېرم زما دلته څوک دي کلې په ورځ کښې به پروت یم په هده مزو زندګي به مې تېروله نه یار ته پیسو مسله نه ده دلته مې دا ژر تنګ شوې دی خو یار که خار ته لاړې میرکې نیمې نه شي چې بیا راشي کامرانه یار چېړه دې تنګ شوې دي چېرته مړې ته ولې پوه بستی کامرانا تم رسی پتو نو میں مکوا تے نظر میں نکی زما نظر نہ لگی او دا خو میں سے ٹوکی کولی او مڑے وکرا کولی خوم نہیں ریما ستا دا لے چ گاتا نو بنگلو کابل نہیں دی او تا گرانو بنگلو زما وس نہیں کی دی بس دا وا کوا چی دا دل کالے لاٹ شم او یا بتا لے دسو درو بنگڑی روڑم او دا گوتما بابا چی دا شیطانی خوبونه دی داړه ته ماچوا بابا کور ته په وخت راځې زه یوازې یرېږم بچی بېګا خو د اوبو وارو ځکه ناوخته شو جماله اړو بیخي پته نه لګي اړو وینا چې اتره زامنو لږه پوښتنه وکړم اے نظامیہ اے داغ خوار پڑا پورے نوزگاری گی مزامن تا پوس پسو تا آغ خوار پڑا پنور سا درکنے لگی ستا بچی باندی خانی کے ستا ستا سو حر سوائے مزامن دوستان دی مزامن رونا دی رونا آغی دی رونا دی او مونږ د دشمنان یو څوک چې خپل غورځي او په پردو ملاتړ وي هغه به یو ورځ په مخ را پرېوځي منشي ته پکېړ دی رحمت شاه دی به لګیا پرېږدې خو زه به تا اله ومنم چې ما له د کامران خبر راکړې نن سبا داسې اوتر اوتر ګرځي کولي نه یم نو د کماله خالم نه یم نن مې زه د قسمت ستاره وګورم اے جمال چی دوم روزگار نده چی اغا بوستاد دوستانو با تبشیش که گرزی و نیکا ما تا خطا صدری وانا یو شان تخکاره او جمال خان خو وسی خبرو کرا ما ور تا بیا کما با کسا که تنبو خاک کاو تاسو کب لگوی او سا پا پتول لک چکر وخم کامرانا ته چې هر ته لاړ شو نو ما چا ته پرېږدې زه خو هره شپه په دې تمه سبا کوم چې سهار به ستا دیدن کوم او بیا د دا میرې خو په تا وګاري اول ما به خپل نوم کوم نو بیا چې چېرته ځې نو ځه زه به ستا د نامې په نکري کې خپل لاسونه سره کوم ما سره څه دي ریما ته تا په خالي لاسونه څنګه خپله کړم کامرانا ته چا نه کرز واله چې راشي نو ور به کې ولی ونه ما ستا مینه د هر چا نه پټه ساتلې ده او زه نه غواړم چې ستا مینه د دنیا ته څرګنده شي کامرانا لاړ شه خو اسینه چې واپس راځي او دا کور کنډر کړو ځکه چې ما ته پته ده زما پلار ته چا نه هم انکار نه کوي اوس د
خپل پلار مهتا خپل مینې اظهار نشم کولی که زما د مینې اظهار نشه کولی نو زما انتظار خو کولی شي کنه زه به تر څو ستا لارې څارم مت مه بیله د غټو لارې مسافر دومره وړوکې زړه نه وي زه ستا په دې خبرو نه پوهېږم خو ما ته هر وختي ته تلو خبرې مه کوه کولی نه یم نو د کماله خالم نه یم وسلم دا کوبا وخشی نیکا درلم زما هم نشی خود غانه خونن غیب دی خطر اغله د جانان نه سی در تلګلی دی موري شر می گم در دنوای ما نن دی کی چلنګه یا لک منشی تا ته چا خطر اغله لما په خیال نن ډیر خوشاله دا تندیر یلوی دکا خوزویم خان جی که ولی نیم کنا نو لکه ما لخالیم نیم دازی اگنه چستا سکار وشو آقا سنگ منشی خان جی تازو جمال خان لوادو که وادو ای منشی ست نپوزا کت کم آتوی چی دکه والی جولا خانو بازی نیم خبرو بزا ما منه که ولی نیم نو دا کمال خالیم نیم تاسو جمال خان رضا که جنه دا غریب گل پا کور کشتا انکار با نگئی منشی دیر دی پا سوچ که واچو گو یه منشی چرتا غر کم نکی ای تک با پیر دی رحمت شا خان جی غر کی گی خوبا کامرانه که ولی نیم نو تا کمال خالیم نیم پوشوه او کنا یارا منشی کامرانا لگه تا خار تازی منی که گی نو کدوی مینه تم در توکو کنا خونه کلاره گی او خو جمال خانا بیگه دا چلار شیار کی دیشی چر تا دا خار پی خراشی وانا سر خانا کامران کو خار تا لڑو نو خار بشی تو چه خار تا لڑشی نو واپس نرازی یار سامریکی تا خونه زم خار تا زم نیاش قیمتی رو یار آزم ما خویجی زمان در دریوان وادبا پا یو رس کیگی خونه سر یار پا کامران دیر تا دیدا زگی خو مزدوری تا لاس وا چولو کامران یار دلگی پیسی دان سرکا خار کی اس پت نلگی چا چا پاسه بگردی حد دو در چولو پلیتم پا سلو پیری السلام علیکم لالا خیر شاہ حدرالم بس پورا پورزم چی درالم ہاں کامران یار مال اجازت را کا لالا رے تو سو ہاں سر لالا تو سوی خیر خودی دا جمال پخ دینا تے چدا فور دل آباد کر لالا تاسی چت کی دیشی اول ستاسو لمبر دی که اول علی روستی هم جمال یار اغا مشاران ہوئی چی پنیک کار کی تحجی پا کار دا جمال خانا وادو کا قسمت بدی بدل شی که ولی نیم نو دا کمال خالیم نیم خلالا بس جمالا جمالا طول مردی خپل مرزیو کار خدا یو کار زما پا مرزی دوا ده خرچه دی پا ما او جینه داسی چه خلق به تماشی لرازی خلالا تره زورا واره لالا خبا منه اول ورگردی گینا وچه ورگرد چی بیا درستی که گینا های تا پا پیر ده رخمت چا سیره ده گلو با ده زان سر اولما ده ده جمال واده لسما سیره ده گلو با ده زان سر اولما راکایو پنجا نور می مچیڑا کینا بس دے پریما نن قران دا مخ ماڑا وکنا چې داسترګې مې لګي په دیدن مړې شي ته خو جاړې کامرانا سوک دې چې ماستانه بیلې سکا چې زه ارش په ډیر خطرناک خوب نو وینم یو سیلاب راشي او ما ډوبکی وساده ګولی خوبونه ریختیا او ته به ما په خوا خپله کړې وې اې دا د خپل وګونه نیسم دې ته د خار ته ځم
بیا بچریم نظم بس کامرانا زم در سر زم دا خلق پس وای کامرانا خلق خپل کار کوي عمره ته خبره دی پاسان ختم کړل یو ځل چې جنیب لمن باندې تور دا غولګي به تر نسونه پورې نه ختمیږي بس ټیک دا کامرانا خو مال وزان سره د سرو غتمر وړي ځکه چې زما غتمر ډیر خو زه خو د غتمې د پاره زم تا له غتمر وړم خو چې اجازه راکا نه نه وخت کیږي نانو تاسو ماته سوي وای ګول کاکا جون دې روخانه کیږي کولی نیم نو تا کمال خالم نیم اے غریب ګول کاکا ارے پر لنڈے لنڈے کھاو کشمیر میں مسئلہ باتی نہ جوڑاو خان سب پوئی نہ شما ستاسو مطلب سے دے کاکا مونگ ستا دلو رشتہ خپل ترز بھی جمال خان لگواڑو خان چھرتا زمکہ و آسمانیو کی دیشی چھرتا جمال خان اور چھرتا زماغوں تا یو خوار غریب زمیدار غریبیا دا سکی دیشی کولی نیم نو دا کمال خالیم نیم کلا کلا آغا سوشی چر انسان پا خیال و خاطر کم نرازی کاکا ورے انکار رہا تو انکے جمال خان نم تپوس کڑے ورے کاکا چی لالا ما پیسا لوکا نو زمونگ پی رازا دا بیادا لالا ما حیل سو گر لیشی مبارک شا غریب گل کاکا لور دے ایک دم دا ول اسمان نا وہ اسمان تا ودانگل کولی نیم کنا نو دا کمال خالم نے اے کاکا بس دوا د تیاری کوا کامرانا ماں سر اسی دیدی ماں تا پا خالی ناسو نسے نخ پڑا کرنا کامرانا تے چھانا کر از والا چی راکشن ور بے کر موبیل خمات چو یار اے دلی ماں تا خیر پیل کی ان قران دا مخ ماڑا وکنا داستر کی ملے کی پتی دن مڑی شی کامرانا سوکتی چھ ماستانہ بیلے سکا چھ ز ارش پر دیر خطرناک کو بناوینا یو سیلا براشی او ما ڈوبا کی وسا دا گلی خوبون ریختیاو تو ما پخ واخ پر کڑی ری کامرانا خلق پک پل کار کے تم رکھا تا خبر ہے پاسان ختم کر دا یو ځل چې جنیب لمن باندې تور دا غولګي به تر نسونه پورې نه ختمیږي بس ټیک دا کامرانا خو مال وزان سره د سرو غتمر وړي زه خو د غتمې د پاره ځم تا له غتمر وړم خو چې جاګه تراکا نه نه وخت کوي چې جی بابا بابا چې څه دې وتاس خان اجرې ته وخت یو ما بابا خان درته څه خان ستاره شته وخت ده تخبل ترزوی جمال دا پارا بابا تاسو ورته سووی بچی نو ما کو ته سوی دا خو زما دا پارا دا خوشالۍ خبره ده چې خانانم زما د لور رشتہ واړي او تا ته پته نه کنا چې جمال خان زما ډیر خوخت دی زکه چا ډیر خسړې دی خو بابا خانانو رشتی دا لالچ او دا پریب نا ڈکی بھی
زمانه به څوک سلاله چکی هلته جمال خان په کور کې څوک نشته مزې به کې مزې خدا خوشاله خبره ده چې زمونږ یار په سړو کې حساب شو خدا را ته وای یار چې غجینې سوک ده ناصر یاد غریب ګل کاکا لور ده سس هغه بلاګې یادې هله کا شو ده داسې بلاګې بلغه تلې تلې ده سو ګپ می ده سره لګول یار د غریب ګل کاکا لور له خو الله داسې خایس ور کړې دي چې په ټول کلی کې نشتا اها دا درته ګرانډه سره وېما چې زمونږ بابي بداسي لکه د ګلاب ګل لره مالا زما خو زړه کا پرې خودو په نالې دلې مخ می فیصله کړې وا کړي د واده نه پس به می کو تړم نه کېدو دا راته وایا چې د واده د سپروګرام دی و شو دا تا د زما د لاله پته نه ده خو وی زر تر زر واده کو جمال یار دا غ کامران څه پته نه لګي ناصر یار دا ځان له غم دی زما به وادی او کامران به پکې نه ته واده به داسې نیمګړی نیمګړی نن زمون ته جون ډیره د خوشاله شپه او چې ټول شپه داسې جاړې نه ټول شپه خو په ژړا تېرې شي ما چې څنګه مخ د خدای پاک نه وسته هکسې ښایسته ماهران هرې ما تا ته هېڅ قصور نشته د جینې لپاره خپل مور پلار خپل خو ته ډېره ګران کار دی
اے ماں بچے چې زه خدای پاک څومره بې وسه پیدا کړې چې ستا خور ته بچې وړوم راته ځان بدې ښکاري یا الله یا الله دا په کوم ورته خورګ دی واچولم په کوم ورته خورګ دی واچولم جمال خانه اے جمال خانه لالا تاسو السلام علیکم وعلیکم السلام زما په خیال په غلط وخراله نه لالا نه دا سوي دا خو تاسو خپل کور دی هر وخت رات لیشي مونږ خو د بابي مخ کته راغلی مونږ وای چې خپل بابي ووینو ریما اے ریما لا شو وګا لالا نظام راغلی دی تا تم رخ بولی جی سمنگ دلا سوا تھا جمالا ایر خوش قسمت انسانی چی تم رخ استقبور ودانی دلا الله در کرده بابی پا جمال من نگاه خود رو دبا کرده چه بیاد نه یاری که یاره نظاما دسته گره وره خبره که تزه مون بارا که لرا غلی او خنا دما خود تا شیطانه لرا غلی یا لکه نظاما سیوی در تکنا تو خدا سی خپه لکه جمال سره چه دیزره نی لگی دی نلا لا بگیم تو رشپا پا جلا تیره کلی زکی دا مون دا سی دی صبح بہت یادی کی کنا نہ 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 ترس بیا مطلب میں داو چپلا بہت یادی کی یا لکھ جمال اگر دوستان دی پا نظر نخکاری یہ عورت خولا دا ڈوڑے پروگرام ہوگا کنا ستا سو خسن دیو بلن صدر و پردہ ماتا لا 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 ایچے تا خرد تلی چی راشن ہوبا کم ملا ریما وسا چی تا یا لگا خدی لالا کی نیتا سورا دے سلام علیکم استاد بابا وعلیکم السلام کامران یار څنګه لاړی نو د تلو سره دی خراب تیم خط نکړی کله کله خو بلې فون کو کنه یار یار خپل موبایل را سره ونه خو دا کوم سوچ نه کړی خو دا راته وایي چې جمال څنګه دی جمال خو وعده کو او تا سره د رابطې ډیر کوشش وکړو خو رابطه نه کیدا خو خوند یې ونه کو یار نه مړه دا خو خوشاله خبره ده یار جمال راغې خبرې وسره وکړه یار ورکه ورکه چې دسر خبرې وکړو کامران جی السلام علیکم آ جمال خان واده دې مبارک شه نو مبارک شه ستا د لاس غرو په واده پوی نه شو بخنه غواړم یار دومره پاساله دې چته ماف کوم پرندار له بری قیمتي وندې کې توفه وروړې و یار داسې توفه به وروړم چې تا به ناوې له واده پښپن داسې توفه نه ورکړي و شو دا کله برازي اگر ته نه مې کپې راوړستې او دا لرم سیده به زما زه ته راشي ته ناصر له بازار نه روټه کوم یار چې باندې را سوا زما نه ریما د چمې کوم ته موږ ولا کړی را دا به باندې نه وکم ریما دا به ولا جوړا کوم سلام علیکم Thank you.
زما اخ ملمانه راځي زما دوستان زما ورونه دي په ما ورته نن ډوډۍ بندوبست کړی دی هغې ستا ملاقات به مو سره وشي ملاقات بس د پردو خلکو سره ملاقات نه کوم ولې ونې هغه پردي نه دي زما ورونه دي ورونه بلکې ما ته د خپل ورونه هم سیوا ګران دي دا څوک دي چې ته به دومره پخر کړې چې راشي نو په خپلې به وینې او بل وته ما ویلې چې بابل هم قیمتي توپه راوړې خو ته داسې کار وکړه چې سالن مالن تیار کړه ټیک ده جماله ډیر خوش قسمت انسان چې دومره ښایسته کور ودانې دله الله درکړي که خدای مې نه غلطي لالا دې زړه ته نوی غم اچولې دی که ولي نه یم کمال خالم نیم لالا میں خود سگریٹ لا ڈیر زور وار کر دی خیر خود کنا منشی اخ کی بس کہو دس دس سمت بچا بان پیر در احمد شاہ حاجی دس بخطا کو او غم پا جمالی او دعوی دعوی پا کامرانی کو نام پچا خطا دس نکی سر باول شندم سر لالا لالا لکم سکا دا دماغ دی پسی آئی تم پا پیر دی رحم شاہ خان جی نن با دا جمال پا کور مان دیو نوی تماشای تماشا ولی کولی نیم نو دا کمال خالیم نی کامران آیا ماری کوششو کو چی تاثر با ملاقاتو شی خون جونو کو بولے جی لالا میٹا دی کولا بدا وعدا پتا دے گی شہر یار جمالا یار کستا پورا بک شو خدا زمون دے پاس خوشالے خبر را خدا را تے ہو یار شپا پلا کو خجو کو دلا نہ پکو خجو کڑا تے مینے وعدے نے دے کڑے یار پلا ور لگا سی جی نے ور کڑے را چھٹول خلے کسی بدو نہ کئی سی بدو نہ اے جمالا روٹے تیار دا مارے گا مارے درا لاما میرا مودا پس میں یاراں اگلی دی چھ گپ شپ وسرو لگو تواس ورته چانه پر چانه دې جمال یار زمانه طرف می ورکی کوته گپتی خو بابی ته وایا چې قبول یې کی سره یار دا مون با دشه ډیره مزه کوي
نیکانو میدان گرم شوی دی او صرف پوکی وخی لمبی بخی جی لمبی کولی نیم نو دا کمال خالیم نیم چی؟ موری را تا دوزی موزی مولا دا کار خبر کوا دا کار جمال کامرانو ناصر لڈوڑے کڑی وا کامران چخپل ماشو کولی دا نو سا چل بیوشو او اسپتال دے یوڑا بولی منشی سا چل بیوشو خان جی خپل ماشو کسو دا بل بخیم دا برداشت کونی شی بولی نیم دا کمال خالیم نیم خان جی او سو میدان من گرم کو او دشمن من کامرانی کامران تاس بازا کوم او جرا جرا با تاسو سنبالو چپا خو به ډیره خطرناک راغلی وه خو الله خیر کوم خو ته داسې کار وکړ ما چې لږې کپړې راله راواله زه کامران له ورځم کیدی شي چې ایسار شم ښه زه تاسو له کپړې راغلم لالای دا واده پیریان ناستی کوالی نیم نو دا کمال خالیم نیم جمال یار ولی دونه ډیر وار خطا ہے نظام یار چرابانه ډز وکړې دې په دمج نه بچ کړې څه چرابانه ډز وکړې څوک دې ولیدل کنه نه څوک مې نه لیدلې خیر شه جمال خان څه چلو شو آیت با پیر دی رحمت شا خیر خو ندی که ولی نیم نو دا کمال خالیم نیم ما تا سگر بڑخکاری دی کسانو دا ما دا شرافت نا غلط مطلب دا اے منشی که پس مکی که پاسمان دا کسان پیدا دا که دا دوسر و بچه وکی می سریان پانسی نکرل زما غلام نی غلام کامرانه یار کامرانه کامرانه یار پا جمال چا ڈرس یوک پی سو پچ کو دیکھنا آو یار تے خیر کو اسی چی کبوس لے وقت یار ایت په پیر دې رحمت جا چل دا روانه مونږی ته جمال ته پوسله ورسو دې جمال ته پوسله اے کامرانیا نا سر ور دی مر دی شي پته مو ورزا تو ولی نه نو دا کمال غالیم نه سم مطلب
ما له سر مخو کوي او نو ما سره دومره ټیم شتا چې د تاسو ته د ګلتنو برکی څوکم خدای ته می وي کنا تر ور دین ور به شو کامرانی ته مبا خبر نه دکنه او خبر نی نمی خبره نه لا لا ما ته لا پته نشته نظام دا غړ ته سپته ولګی دا کنه نه لا لا دا تر اوسه پورې سپته ونه لګی دا اے دا هر ټیم لکه د شلګی دړي پروتي ته به سم معلومات کی مړه دا ډوخ می وی چې دا جاجر بر باندې تشکم نه نه لا لا نظام پوره کوشش شي ملو بشي اونچی سم معلومات شو کنه منشی پتے ہو لگے دا کسان خپل دی سوک دی منشی ننستولی مار کولی نیم نو دا کمال خالیم نیم نو منشی بیا خورا تزر ترزر کسانو خوایا چی خپل انجام دے ورسو دس کامران کڑے دے تا خوب ما ویل چی دا خوار بڑک خلق دی تا دوی نوڑا تا صرف پیسا پیجن تو تا کل زمان منلا خپا نشی جمال خانا ستا دا کور ودانی و دا کامران یو بل سرا تعلقو اپنے شی او گوری زڑی تیوانی چھے دا شیطان سڑی دی خودے مختور کی او چھے کل اخپل ما شکستا پا کور کی اولی دنو نو پزڑی دور رالا کولی نیم اے جمال خانا نو دا کمال خالیم نیم جمال خانا چھے پتاٹا زی کی دی نو کامران دل اخوال راغلی بولا خوب نا دے برادی جمال خانا کامران چی پل گزار کئی نمونگا پی مخی کی گو کامرانا دے جمال طول شک پتا دے او دے زان خیال ساتا او یو سور وزولا دے زین چر تلال شا سره ما هیڅ نه لیکلی نه کله خپل خدای شم او نه ځان سره ټکولی شم کامرانه کامرانه تاسو زما دا ویډ نو چې تاسو به د لستوی ماران هیږي سپک خلک زګم مو سپک کار وکړو جمالا ته د کامران خبره خو اوره کنه چې دې سوي جمالا یار زه ستا هر قسمت سره کول غواړم ما پتا ډز نه لري کړي ها خوشا ټول ورته ما غوښته ده زما وړلې ده نن زما دښمنه شوې ما په ټول شي او په ما ځکه په ما وا جمال وا کده چې خپل سیادت ته راته وخولو ما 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 خو ته ډیر درون غړلې ته خو د سپکو نم سپکو خاطی سپکو زکو چې د سپکو په مې بل مې نه سپکو جمالا د پیغورو نه هیڅ نه جوړيږي د زوګه چې سره دی یخشي
بادشاہ نیکا سڑے خود رحمان دے تخت کو وجنم خوب دے وجنم خوش اول دس حساب کتاب کم خانجی ماگو ستاسو دا پارا ارس تکاری خوا زن میں داخرت دا ڈمبرو لرگی کو جمالا جی گناہ زما وا چې ما ستا په خبر عمل کړو ما ته سبا دوا چتو ما ته دومره غټ جرح وره اے بترس بیا تا غلام په خبرو چې چا دا خیر ته مکړې ناغتا بے خیری رسیدلی بے خیری رسید علی عہدت رضیا سنگ چتا دریما دا پارا خپل دوست مڑو دغ سی دریما دا پارا ستا وجلی شم تا Come on!